ډاکټرانو داخل کړی یو میاشو نو سرکاري ډاکټرانو بس وی چې بس کورته واچو خدای پاک بخښي کې دسی یو نیم کال پورې به خوشي علاج کاوه نو بس دسی سیول ډاکټر ته مونږه خودلې نه سړی ډبري ګارډ لین لبوزي بل زی لبوزي کنه ولې نه بولای بس روپې را سره نه ویني دوستانو خیبر پاسی شبان تاسو ګورې پروگرام دردونه او نن په دې پروگرام کې مونږ لوی شلمان دورما کور لراغلی او دلته کې یو ماشوم دی محمد نامې ده پنځو کالو دی او ډېر په بد حال کې دی غریب اول په زړه کې سوره او اوس دا څه وخت کېږي دا جټکا ورته انګریزی کې ورته فټ سي دی والی دی او بالکل یا دنیا او مافیا نه بے خبر کړی دی دا پلار چې دا ډېر غریب دی دیاړی مار او ډېرې هسې منډې تړلې ولوالې خو اوس چونکې کرونا وایرس ته یو کارونه بند دي نو غریب بې وسه شو خیبر پاس ته یې گزارش وکړ نو مونږ له راغلي یو په دې غرض باندې راځئ چې ټول ناول دې حالت معلوم کړو بیا به مونږ دې نه پوښتنه کړو اول خو راته وایه تا نوم څه دی زما سبحان سبحانه دې بچی باندې کله نه دا جټکې رالې او څومره وخت یې وشو چې داسې دی د اومه میاشت نه ډاکټرانو بس ویل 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 ډ
او دای په ټول شپه ورځ داسي تیمور دالګ نشدې ک دوستانو وګوره ډېر خلای معصوم د محمد نامې دا ژوند خدا سی وی چې الله پاک انسان بیماری ملا پاک له درد مرکی خو یو پلار دا خواهش وی چې هغه کم اس کم ک په قسمت کې هر څه وی خو چې خپل بچای د لخت جګر یو خ ډاکټر لوي سم نو چا درته ویل مونږ نر ته چا ویل خیبر پاس نه دل دز مونږه کم شمان کې زندوالان او غوړ له دستا لمبر را کنه ها به پتا ته رنګو کنه جا جا لا بخیر کا لا بخیر کا لا بخیر کا دا چلا جاړي دا تکلیف کې شوک بلې بده ته غونډه شپه داسې یخې نه بس ګنټه بدلو شو دو سرین چورکو یو نه څوک دینو د کیږي بس تو با خدا سره کار دې سړګیا چې ما سره لګ خلقو دستي تو کا باندې امانتونه وي ته به داسې کار وکړې کنه چې ته به زتا سولا یو ما ته یو کاسته پرونی ټوله راته پنځو زره لګلې وې پرون پارې کس کې ورکو ما هغه نه دا ستا ده دای مونږ وطن کاسته حیات آباد کے زون کی یغما لڑاکڑی ٹولو کیسوں کی طرور کو ماں بندے منڈی کوتل بازار کی یا والا تاجر دے اغم والا شل ذرا کڑی ہوئی نو پنجا پنجا ذرا آگم تو روکو ماں او بل یو قسمت لندن نرا لگلی وی پینزه زر آدم وخلا لا شل زر روپی دی داو قبول اکڑا فوری توگا بانده دا تا بوزا پی خور که خد اکتر تا او خوا او بیا انشاءاللہ مونگا دیر خلق تا گوری مسافر دنیا دا گوری سر غختن تر کری اول خود دوی تا لگا دعا اکڑا وی دیو خوشا لیکن یا چه مونگ سر امداد ہو کنه مز داغا کار دی جب زمونگا سی خد اکتر دا خود دلی نه نور خلق مسافر رونه خلق ته ګوري وطن خلق ته ګوري غو ته سوای څه زغید خدای خوشاله کینه او سوای سیم سره کیږي د ماشوم د غمه دی وکړه سره نه ان شاء الله ترتی به دوستانو په دې غرض مرته ریپورت کو چې پلار دی بے وسه دی لا چاره دی مونږ هم دومره وسو مونږ زره هم دومره وسایلو د شل زر روپۍ مونږ لا یو ځوان حیات آباد کې لنډی کوتل دی هغه یو جهان مننه
پرون منتر ور کړی وینن مت الله زرا ور کی بل یو وړو تاجر دیغه لی الله اجر ور کا بل مونږ یو ملګری غوندې د کلی والام دیغه 20,000 ماتره لګلې وی پانچ پانچ ټولو کې تیر ور کوم شل زرا په دې خاطر ور کړی بویا ز سبا ډاکټر لا بوزا سبا خو چټی دا بل سبا پیر پورا ز بوزا او وی خو ډاکټر ته خو وی ور کا نور قسمت ته مونږ بالا غختنه وکړو شمیرا یار کوم ټلیفون شمیرا یقیناً چې بے وسه دی لاچاره دی او ورکوټ ہے معصوم دی په تکلیف کې دی خ ڈاکٹر نه لیدلای خاص پتال نه لیدلای نو ضرور سره مرسته وکړي ټلیفون نمبر یا دی پلار رابطه او سره وکړي چې د معصوم په زندګۍ کې مونږ له کردار دا کوچ کم از کم د زړه د دومره تسلیم الهو شي چې یو خ ډاکټر علاج او خ دوی ورته الهو شي الله پروردگار دې تاسو ټول لاجر کا ډیره مننه الله په امان.